بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، نننی ویډیو چې زمنګ دا نو دا د فاطمه او د مراد په اړه کې دا چې مراد ابروستره ده دوبۍ ته او د خزی داسي قسمه ویډیوګانې راغلي په سوشل میډیا باندې. په دوبۍ کې ډېری پهاشي او ډېری ګنده ویډیوګانې دي، ځکه چې فاطمه غوښتله چې د دوبۍ ته بیا واپس لاړ شم د پهاشۍ د پاره. دوستانو ستاسو سره موږ دا ټول معلومات په دې ویډیو کې شریکو. خو که چا زموږ د پښتو ټي وي چینل نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کوي، ورسره خواږې د ګنټې د نیچان هم وایي چې د سبا هر روانه ویډیو تاسو سره ټول نه مخکې ملاویږي. نو راځو دوستانو، اول په دې بېغارته باندې چې مراده ته د خپل عزت داسې بالکل په ځان نه پوهېږي چې په عزت دې بالکل په پیسو باندې خپل خرڅ کو. ته صرف ته مال دولت ته خوشحالی او خپلې ښځې ته دومره نه خوشحاله لکه څومره چې پیسو ته خوشحاله یې. څومره ګنده تصویران ستا د ښځې راځي د جهانګیر خان سره او د خلکو سره، او اوس خو دې دا دوبۍ ته هم بوتله دوباره د پهاشۍ دپاره دې بوتله. نو مهرباني وکړه، تا ته زموږ دا میسج دی چې په قلار شه د پهاشۍ نه، د خپله ښځه نور پردو سړو سره مه ودروه، ځکه چې موږ په تا پسې هم مخکې ویډیو هم جوړه کړې وه چې مهرباني وکړه د خپلې ښځې عزت خیال وساته، ځکه چې خپله ښځه دې راغستې ده او عزت دې ولا خاورې هرې کړو، ځکه چې کله د پردو سړو سره ولاړی. نو مهرباني وکړه چې دې پهاشۍ نه د خپله ښځه نوره راوګرځوه، بس کا مهرباني وکړه چې نوره په قلار شه د پهاشۍ نه، ځکه چې ته اوس دې بیا دوباره ښځه دوبۍ ته بوتله د پهاشیان دپاره. نو مهرباني وکړه، تا ته زموږ دا درخواست دی چې په قلار شه د خپله ښځه دې کور کې ښه په عزت سره کینوه. نو دوستانو زموږ دا ویډیو چې نن وه، نو دا نن د فاطمه او د مراد په باره کې وه چې مراد خپله ښځه دوبۍ ته بوتله او هلته داسې پهاشیانې ګندګیان. تاسو ته هم دې تمنین نه پته لګېدلی چې دا کمې جامې لباس دی اچیلی دی او دا څومره تنګ پرتوګ دی اغوستی دی. نو تاسو ته پخپله هم معلومه چې دومره لباس تنګ هر ساچې دا خو به نور هم پهاشیانې او ګندګیانې کوي. نو مراده مهرباني وکړه چې د خپله ښځه دې کور ته واپس راوله او په کور کې ښه په عزت سره کینوه، ځکه چې نورې پهاشیانې پې مه کوه. نو دوستانو زموږ دا ویډیو چې دا نو دا نن د مراد او د فاطمه په باره کې وه. که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ او اوس مالا اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره. د لوی الله په امان.